الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح ده شرح بسلسلة كي دا مبارك درسونه او باقي كي منغا با كتاب الجنائز كي لگياو دا جنازي احكام ومسائل دا جنازي پا دي مسائلو كي مسألة شروشي و دا بيمار دا عيادت اجر او طريقة او دا غشان په سخته باندې صبر کول، په بیماری باندې د صبر کولو اجر، د دې باره کې خبر روانو. اخرنی حدیث موږ دا بیان کړو، یو څو حدیثونه دې باب کې پاتې دي او دا به انشاءالله نن ختمو. اخرنی حدیث موږ دا بیان کړو د ابو هريره رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې کله د یو بیمار تپوس له لاړ چې زیری در کوم الله دا خبره کوي، دا تبه چې ده دا کومه چې په دې انسان باندې راځي، الله وایي دا زما وور دی، زه یې مسلط کوم په خپل مؤمن بنده باندې په دنیا کې چې د آخرت د وور نه بچ. دا آخرنی حدیث موږ ویلو. دا غینه بعد حدیث د انس ابن مالک رضی الله عنه وی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده، ان الرب سبحانه وتعالى يقول، زمونږ رب دا خبره کوي، یعنی حدیث قدسی دی، الله وی وعزتي وجلالي، زما دی په خپل عزت او شان بني قسمي، لا اخرج احدا من الدنيا اريد اغفر له حتى استوفي كل خطيئه في عنقه بسقم في بدنه واقتار في رزقه. الا بدي خبر قسم كي وزمادي قسمي تيو بندا د دې دنیا نه د هغه وخته پورې نه وباسم د کوم بنده دپاره چې ګناهونه بخل غواړم، تر دې چې زه په هغه باندې یا بیماری راولم په بدن کې او یا ولا په رزق کې تنګسیا راولم، ولې؟ حتی استوفی کل خطیئه فی عنقه، د ده په غاړه کې چې څومره ګناهونه دي او د ده په اوږو باندې چې د ګناهونو کم بوج پروت دی، الله وایي چې هغه ته ختم کړه. نو په دې خبره باندې الله قسم کوي چې زه د هغه وخته پورې یو مؤمن بنده چې زه د هغه دپاره بخانه غواړم د دنیا نه د هغه وخته پورې نه وباسم چې څو پورې ما د ده د ګناهونو ختم کړي نه. ښه، نو د ګناهونو ولې څنګه ختموي؟ بسقم فی بدنی، یا به په بدن باندې بیماری راځي، واقتار في رزقه، او یا به په رزق کې تنګسیا راځي. دا حدیث امام رزین رحمه الله راوړی دی، اگر که سند یې داسې واضح نه دی، خو په دې باب کې ډېر داسې حدیثونه تیر شو چې هغه هم په دې معنی باندې دي. نو دې حدیث نه دا مسله ثابته شوه چې اے مؤمنه، په سختو باندې په بیماریانو باندې د الله نه ګیلې او شکوې مه کوه، بلکې دې کې به ستا دپاره خیر وي، او الله تا د دې دنیا نه د هغه وخته پورې نه وباسي چې څو پورې دله د ګناهونه نه یې ختم کړي. کله په رزق کې تنګسیا راشي، کله په بدن باندې سخت او مصیبت راشي، نو په دې کې د مؤمن دپاره خیر وي. ها، موږ به سخته نه غواړو، لکه څوک دا نه وایي چې لاس اوچت کړي، یا الله په ما بیماریانې راوله او په ما مصیبتونه راوله او په ما امتحانونه راوله، دا څوک نه وایي.
ځکه چې من کمزوري یو بل سوال د عافیت بکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې الله ما ته عافیت نصیب کا په دین او دنیا کې او دغه شان په دنیا او په آخرت کې خو کراله د باندې د سخته او د مصیبت او د امتحان نو بیا به صبر کې او د الله سبحانه وتعالی شکر به ادا کې. د هغې نه بعد روایت دی وعن شقیق رحمه الله د شقیق روایت وی چې مرض عبد الله بن مسعود رضی الله عنه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه یو پیر بیمار شو فعودنا نو یې موږ د هغه ته پوس له لاړو. دا د صحابه کرامو طریقه وه چې هغوی به د بیمار ته پوس کوو او دې باره کې تفصیل مخکې تیر شوی دی. فجعل یبکی نو عبد الله بن مسعود په ژړا شو ملګري چې ته پوس ته ورو نو هغه ته په ژړا شو. فعوتب نو خلکو ملامتکو پسې ملامتکو یعنی ته په کار داری چې په دې بیماری کې ته صبر کې ته جړاګانې کې. هغه ورته انی لا ابکی لاجل المرض زه د بیماری د لاسه نه ژاړم لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذكي ما دا پیغمبرنا دا خبره وريدلي دا المرض كفارة ببماري سر گناهون ريج ودين جارن ببماري بان نو پس جاري وإنما أبكي أنه أصابني على حال فترة جارن پا دي چه دا بماري رباني دا بوداوالي پا وقت كرالا أو دا سستي پا وقت كرالا ولم يصبني في حال اجتهاد د زور په وخت کې ربینه راغلی. خنو ولي ته دا وی چې د زور په وخت کې راغلی وی نو د دې وخت نه خوه وی وجه دا ده لأنه یکتب للعبد من الأجر إذا مرض ما كان یکتب له قبل أن يمرض فمنعه من المرض وی د بنده د پاره دا هغه عمل أجر لیکلی کیږي کم عمل چې د بیماری نه مخکې کوو اگر اجر و تبیه مروانی دی بیماری اگر عمل نکی خو اللہ والا اجر ورکی دا کلی کی چی کلی انسان پا زور کی عبادتون دیر کی عبادتون چی دیر کی و بیماری پی رش او دا دی عبادتون نپریوزی بیا و تم اجر ملوی نا عبداللہ بن مسعود چی بس خمانگ بڑاگانی و کمزوری شوی عبادتون هم کم شوی دی نا اگر اجر مال تبیه کم شوی دی دکی سمر چی تا عبادت کی و دوم رتات اجر ملوی کلی چی انسان کمزوری شوی نو عبادتی بیا اگر شان نہیں سنگ چی بزوانی کی کئی او اگر شان عبادت نہیں سنگ چی دے بطاقت کی کئی. اگر کہ بعضو خلکو دا خبر نن سبا الٹکڑی دے چی کلا بڑاگان شے و سپنگیری شے و دا عرصن اوزی نو بیا عبادت اللہ زور ورکی نو دے کے منگ دا نوائیو چی دا عبادت اللہ نا قبلے اللہ قبلے و دا اللہ ہر عبادت خوختے چی اگر دا پیغمبر پا طریقی او اخلاص پا کیی خود زوانه عبادت الله بیاد آغا عبادت نزیاد خوخی کم عبادت چی با بوداوالی کی کی داگه وجه دادا چی زوان انسان تا موانع دیری پاتکون و تا دیری دیوالون و تا دیری چی دی عبادتو نیمنا کی شهوت داگه پا زور کی خائص و سرعی طاقتی دی هر سبا وجود چی و سرعی دا اللہ بندگی کی و زانی دا گناهون نبن کردی نو دے بیا دیرو چت انسان دے ہرچی بڑای دے و کمزور دے نو داگر خائص ختم شی شہوتی ختم شی زور تلاڑ شی اکثر مال تیم بچی والی ہو زان لپی مزید چرچی کے دے پکور کی کہنوالی اسی گٹھل ہے دی خوبیا بگیر دے اس نرسی طول عرص دے زامن اسرشی عرص دے خز اسرشی ہو دے بگی دے قشام پاتی شی نو دیسی وقت کی چی دے عبادت کی خو التا دا عبادتنا دا منکی دو اسباب یا آغا سچ دا عبادتنا انسان منکی آغا لگ دی آغا دیر ندی پا نسبت دا آغا زوان نو زکر دا زوان بندگی دا رب العالمین دیر اخوا کھا دا آغا حدیث کی جدار عزیز چی وق اسم خلق و دا عرش پا سوری کی ولاری و شاب نشأ فی طاعت اللہ آغا زوان چی دا اللہ پا بندگی کی لوی شوی گرو دا زوان تذکیرے کرد دیکھ جی در طول عرص کانٹرول کری دو دا اللہ بندگی کئی نو نن سبا دی باز دی چو گره عرص بڑا والی دا پوری خوی دی گیره با عروس تا پوری دم آو توبه با عروس تا باسم منزو دست با عروس تا شروک
تبه چې دی خبر دی او د الله ر طرف نه ته یقیني خبر راغلی دی چې ته به اوس نه مري او ته به په بوډاوالي کې مري، هغه وخت کې به وي توبه وباس. نو عبدالله بن مسعود په دې خبره پسې وژړل، وي که په ځواني کې دا بیماري راغلی وی او په طاقت کې راغلی وی نو زموږ عبادت هم ډېر و، نو اجر به روان وی. اوس خو موږ کمزوري شوي یو، على حال فترة معنی ده چې د بوډاوالي وخت، د کمزورتیا وخت، د سستۍ وخت، په داسې وخت کې به موږ باندې بیماري راغله، په دې پسې ژړل. دا روایت هم امام رزین راوړی دی، اگر که سند یې داسې واضح نه دی خو دا معنی د ډېرو حدیثونو نه ثابته دی چې کوم مخکې موږ بیان کړي دي. ډېر حدیثونه په دې معنی سره الحمدلله بیان شوي وو چې کله یو انسان بیمار شي یا په سفر باندې نو الله دله د هغه عمل اجر ورکوي، کوم عمل چې د په خپل ځیکې کوو کله چې مقیم او کله چې بدن روغ و، د هغې اجر ورته میلاویږي. دا غینه بعد حدیث ته، وعن انس رضی الله عن انس بن مالک وی کان النبی صلی الله علیه وسلم لا يعود مریضا الا بعد ثلاث، پیغمبر صلی الله علیه وسلم با د بیمار عیادت نکو مگر دری ورځې بعد. دا حدیث امام بن ماجه راوړی دی، امام بیحقیم راوړی په شعب الایمان کې، خو دا انتهایي کمزوره روایت دی، دیت علماء ضعیف نه دی ویلی، ضعیف جدا، ډیر کمزوری. او کما خبره چې د صحیح احادیثو نه او شریعت نه ثابته ده، هغه داره چې د بیمار عیادت چې د کله نه هغه بیمار شي ته کولی شي، د کله نه چې بیمار شي عیادت کولی شي، دا پکې نه شي درې ورځې به صبر کړي. که دا حدیث صحیح وي به خبره واضح وه، خو دا حدیث کمزوره ده او انتهایي کمزوره. دعينا بعد حديثه، وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا، اذا دخلت على مريض کله چې ته بیمار بس لاړ شي د عیادت لپاره، فمره يدعو لك، نو دې بیمار ته وایه چې ستا لپاره دعاګانې غواړي، فان دعاءه كدعاء الملائكه، د بیمار دعاګانې داسې دي لکه د ملائکو دعاګانې. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی او سندن کمزور روایت دی، خو دا خبره ثابته ده چې د بیمار دعا الله قبلی. یو سړی چې د کوم ځای نه دا خبره ثابته چې د بیمار دعا الله قبلی، دې ټیم کې بیمار په سخته کې دی، اما یجیب المضطر اذا دعا، هغه څوک دی الله وی، هغه څوک دی چې یو غم زپلی غم وهلی ورته چغه ووی او هغه ول دعا قبوله کړي، یو الله دی په سختو کې دعاګانې ښه قبلیږي. او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې چې کله تاسو د یو کس سره نږدې کینی او هغه باندې زنکدنی نو د خیر دعاګانې غواړئ، ځکه چې دغه ټیم کې دعاګانې قبلیږي. دا وخت د سختي وخت دی، په سختو کې دعاګانې قبلیږي. خدای روایت کې دري چې د دعا دې سي ده که د ملایکو، که د دعا د ملایکو په شان څنګه شو؟ جواب دا دی، ملایک پاک مخلوق دي، الله د ګناهونو نه صفا کړي دي، نو دا انسان دا بیمار الله د دې بیماري د لاسه د ګناهونو نه صفا کړی، نو ځکه وایي چې د دعا دې سي ده لکه دعا د ملایکو. دې ټیم کې بیمار ته ووایه چې ستا لپاره دعا وغواړي. د هغې نه بعد حدیث ته، وعن ابن عباس رضی الله عنهما، عبدالله بن عباس وی وي من السنة تخفيف الجلوس وقلة الصخب في العيادة عند المريض، وي السنة طريقة دا ده. او كلا تيم دا فايدة دقي كلا تيم صحابي ويجي السنة طريقة دا ده، نو دا حديث مرفوش مار لكي، یعنی پیغمبر نه دا خبره ایز دکړې ده، صحابي اسې نه وایي چې دا کار سنت طریقه ده، هغه دا خبره د پیغمبر نه اورېدلې، یې په دې حال باندې پیغمبر لیدلی، نو ځکه دا خبره بیا وروسته کوي من السنه، دا کار وایي سنت دی. نو سنت طریقه څه ده؟ التخفیف، تخفیف الجلوس، د بیمار سره لږ وخت کېناسته، ده سنت طریقه ده. اوس دې ځي کې مؤلف رحمه الله اشاره کوي
یو ادب ته چې هغه د بیمار پرسی ادب دی د عیادت د بیمار خواله چې ورشي نو ډیر ورسره مه کینه تخفیف الجلوس الا دا چې بیمار بی خوشحالیږي بیا دا بله مسله ځکه چې د تلو مقصد بیمار له تسلی ورکول او چې بیمار ته سکون میلاو شي اطمینان ورته میلاو شي چې دا پلانې راغی اوسلی راکړه تپوس وکړو په دې به خوشحاله شي مقصد دا دی اوس که هغه په دې خوشحالیږي چې ته ورسره ډیر وخت کینې بیا ډیر وخت کې ځکه چې مقصد د بیمار خوشحالول دی مقصد د بیمار خوشحالول دی او د هغه زړه ته تسلی ورکول دي که هغه بې خوشحالیږي او هغه اشارو کړي چې کینې نو به کین خو دا نه چې ته تلی او ډډه دي لګولي وي او نورو ته به کوم ټیلیفون نه وکړي راځي ګپ شپ ولګه او راځي کې به نو دلته ګوره د بیماری سره د انسان زړه تنګ شي د بیماری سره د انسان زړه تنګ شي تنګ که تاسو خیال کړي دا بیمار سړی په معمولي خبره کاری په معمولي خبره غوسه کیږي هغه د دې بیماری د لاسه ستړی شي چې ستړی شي نو زړه یې تنګ شي نو دومره ورسره مه کینه چې تنګ یې کړي بلکې تپوس وکړه مناسب چې کوم وخت یې هغه مره ورسره کینه بیا ځه پرېږدي چې دی لږ وخت یوازې تیر کړي کېدی شي بیا ورسره په هغې ورته سکون میلاو شي د خپلو خپلوانو سره کینی دویمه دا چې وقلة الصخب چغې چغارې به هم نه وایې اوس د بیمار په خوا کې ناست او ځان سره د پنځلس شپاړس نورو بولي دي او ګپ شپ روان دي او ټوکې ټکالې او ها هو روان دي سل راغلی لکه وایي موږ دې لپاره راغلی وي چې دا بیمار ته سکون میلاو شي سکون او تا په تکلیف کې واچو بیمار خوا کې هغه څه وکړي چې هغه ته سکون میلاو شي نو ته خو هغه څه کوي چې هغه د هغه طبیعت پېښه خرابېږي او نن سبا ته پوسونه هم ناشنا دي د موبایل چې راوتي که د بیمار خواله وروم شي یو پیر ما یو تصویر لیدلی او ډېر مخکې دي چې کال یو نیم کال به کېږي نو په هغې کې څلور کسان چې ته هسپتال ته تللي د کس تپوس له هغه غریب کټ کې پروت دی څلور په موبایل کې لوبې کوي دغه شیان موبایل کې لګیې څلور هغه کټ کې پروت دی راغلی سره ته چې فیسبوک په هسپتال کې چلی ته چې واټساپ چلی هم راځه بیمار ته دې مسله ښه ډېره کړه بوج دې په هغه جوړ کړو د هغه سره به چېرته د هغه واړه کینی چېرته مور پلار به ورسره کینی چېرته نور خواږه ملګري به اخوان راځي درانه چې هغه له تسلي ورکړي نو د هغوی زید هم نیولی دی او بیا ادب د په کوم نشتي د بیمار د تپوس کولو ادب خدا دې مخکې بیان شوي ته د سر په خوا کې کینی په بدن وله لاس کېږدي په جون کې وله تمه پیدا کې دم پې واچې دعاګانې وله وغواړي تسلي وله ورکې ځان سره سهدیه ویسي دا طریقه ده نو ته تللی هلته فیسبوک چلولوله دې موبایل له هر څه ختم کړي مشر کشر ښځه بچي بیمار عالم درون سپینګیری هر څه تیری که د علم سره مجلس کې نهسي دی به د موبایل کې ګوتې وایي دا که د پلار سره نهسي نو پلار غریب به دغه شان نهسي او دی به موبایل کې ګوتې وایي اکثر دا زموږ د مشران چې کوم دي دوی په دې قصو نه پوهېږي په فیسبوک او په دې جافو نو هغه غریب به دغه شان نهسي ځکه یو به دې نه پوهېږي او بچي ولې یي دا بې حیا دی په موبایل کې ګوتې وایي غریب کله یو دیوال ته ګوري کله بل ته بس بیا راپاسې وي زه به کمرې ته لاړ شم دا حال دی مور غریبه به ناست دی په موبایل کې ګوتې وایي ښځه او خاوند ښځه ځان له موبایل استعمالوي سړی ځان له استعمالوي بچي به څنګه راټینګ کړي او خو ځان له به کمرو کې ناست په موبایل کې ګوتې وایي میلمه کرای شي نو میلمه غریب به په کور کې ناسي او یو ځای به ګوري بل ځای به ګوري کوربه به فیسبوک کې لګیږي کوربه دا څومره سپک کار دی یو سړی ستا خواله تپوس ته راغی او تا په موبایل کې ته لګیږي ګوتې وایي د دې داسې مثال دی ګوره د دې داسې مثال دی د موبایل چې کله نه وي د دې داسې مثال دی چې زه ستا خواله درشم تپوس له غمه او ښادۍ له او تا ته ناسم متوجه او تا مخ دیوال ته کړی او دغه شان غلی ناسم ما سره خبرې نه کړي
ده سمره بيدبي ده سمره غستاخيه ده ميلما دقه شان ده موبايل استعمال ولدي ده ميلما بماخ كي الا ده زورت راجي من ده زورت نه منكر نيو يو زوري مسج راغي يو زوري تليفون راغي اجدا خبره هو دغه ټیم کې یو سړی 15 منټو لا لس منټو نیمه ګنټه له موبایل جیب کې نشي خوده او زه هم زم کچر ته دی انټرنیټ والا دی کمپنیانو والا دا شی بن کو جی دی خلکو بس هاي دا شی تو پورا وو لیونی بغیر زی پیلا رو کو سو کی لیونی چرا دغه بن کړه را بس او الحمدلله کوم خلکو چې ځان په دې نشنه دی عادت کړي دا وی سر ډیر سشتي جون کیا کا خواہش تھی پا جون کی مینہ محبت شتی دا اللہ بندگی شتی کہ دا موبائل ہی او کنی آگا دا پا جون اثر نہ کئی او سمرا برکتی دی آگا خلق چی دا غوی سر دا موبائل او دا قیسی نی لکہ منگ باز مشاران لی دلی چا غوی سر پا دی 2021 او 2020 کی دا کٹی موبائل نی پا دی پوئی کی زمان که والد سب اللہ دیو بخی اگر سرم آگوڑی که موبیلو آچی پا دی موبیل لواغستو نمبر بے ملاونو زمان پا زڑکی بدا خبر رات لہ واللہ زمان پا زڑکی بدا مسلم رو خوش قسمت سڑے نا فیسبوک نا خبری نا دا واتساپ نا خبری نا دا یوٹیوب نا دا فتنو نا دا نور جافو نا نکا ساد دا موبیل لوال اخبر تیلیپونی گو بے کی ایسو نا خخ کل جون خ آرام والا جون خ سکون والا جون نا اخبار دیو نا دا د دروغ و قصی دیو نه د زنانو تصویران دیو نه پیلمون دیو نه سندری دیو نه زغیبتی دی او نه د یو بل جاسوسی دا او نه پا یو بل بزی خبری دی سمر دا آرام و دا سکون جوان و چی دا موبایلی کل رووتی دا غٹی او دیسر دا خلق عدد شنو مسئلی او جاکی سمر دیره شو نه دا بیمار خوال ورشا دا دید پارا چی داگه طبیعت سی شی برابر شی که دیل ازی چی خفی بود جوڑی گی نو بیا مزا بیا عبداللہ بن عباس وی وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما کثور لغتهم واختلافهم قومو عنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون پا خرینی ورزو کی داگه واقعی تا اشارک وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیمارو نو پا دی بیماری کی دا ہوئی دا دا مرگا کا بیماری ہوا وی پانی روڑی یو کتاب روڑی جستا سو دا پار سوسیتو نولی کم نو پاگی باندی با جون تیر ہوئی صحابہ کرام امز کی اختلاف را گئی بازو دا ہوئی چی آو پانی روڑی دا خوڑی را قیمتی خبر دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون آخرینی ورزی دی چی منگ تس قیمتی نسیتو نولی کی پاگی با جون تیر ہوئی بازوئی نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیمار دی پا تکلیف کی دی من سر قرآن شتی کنن او دا پیغمبر دا حدیثون دا چی کم تی منگو ریدلی وسیعتو نمز پا دا گی بجون تیرو ہر طرف تا دا صحابہ کرامو خسو چو لکا کم چی واری وسیعتو لی کن اگوی دی یعنی حیرس دا دی خبری ساتی چی رک جسی نیوی سراتو لی کی او بس باگی بجون تیرو ابا من سر پاتیش آغا بل طرف تا دا گوی سر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیماری و دا تکلیف غم دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سخت کی دے اس پا دی سخت کی چی دلی کلو دا پارا بیا خبری بے نئی نو تکلیف بہت خدیر شی بس منگ سر دا اللہ کتاب پروت تے کر دیکی شور شغرب شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خواہ کے شور شغرب شو لما کثور لغتهم واختلافون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قومو عنی زیو زیو بارت او اگا وسیعت ونی لکلیشو او اگا نسیعتون ونی لکلیشو نو باز حضرات بی اعتراض کی با باز صحابہ کرام با لکا عمر بن خطاب و نور وی دوی دلیس اگا نسیعتون پاتیشو وی دوی پا قص دا خبر پریخو دا لکا دی خبری تا اشارہ دیر روافظ کی وشیگان وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر لکلی چی زمان بعد با علی رضی اللہ عنہ مشری او با خلیفی ہوئی دوی پرین خولی کلو تھا جواب دے دی خبری اگر دارے یوا کمو صحابہ کرامو بشمول دا عمر بن خطاب چی دا خبر کردی چی پیغمبر بیمار دے منسر کتاب شتی دا ہوئی دا مطلب نو چی دا وسیعت ونری کلی چی اگر دا پیغمبر دا بدن او دا سختی غم دا خود اس رب بڑا استا چی دوی بدیز کیو بس
دویم خبر دادا کچر تا دی وصیتون و نصیحتون کی نوی خبر بیانے دے پا دین کی نوی مسئلہ بیانے دے یا دا علی رضی اللہ عنہ دا خلافت مسئلہ بیانے دے نو پیغمبر پا یو حال کم نا پریخو دا پریخو دے نو چی پیغمبر پریخو دا مانا چی خبریم دا قدی دا کم چی قرآن کی دی او دا پیغمبر پا حدیثونو کی دی ذکر کچر تا نوی مسئلہ وے اللہ پیغمبر را لے گلے دے پارے دے چی دین با بیانے او دا زیماری با پورا کئی نو کچر تا دین یو بنیادی مسئلہ وے او قرآن و حدیث کی نوے نو پیغمبر بیا نپری خودا بے لازم وی چی روڑی دا قلم او روڑی دا پانے دا مسئلہ ولی کئی او پری خودا پری خودا نو پدی پری خودا چیزا استاذ شور شغرب و اختلافات دیر جو زی بدقا قرآن و حدیث بدقا عمل کرو عبداللہ ابن عباس چی بکل دا خبر کولو یوم الخمیس وما یوم الخمیس دی جمرات و رزو ہوئی تاو سے سپت جمرات و رزو و رزو دقا و رز بکم و رجی دا مسئلہ را گلے وفبکا حتی بل دعوه الحصا دمر بے وجرل چی دا اوخ کے بے بریزمک پدے کانو پریوچ او بے دا خبر اکڑوی پیغمبر بیمارو او دا خبر اوشو دا حدیثی ذکر کو دا امام رزین دا روایت روڑے او نور دا مسئلہ خو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی قوم و انی دا خو بنورو معتبر کتابونو کرا گلی دا مقصد دا عبداللہ ابن عباس دلتا دا دی وی گورا کلی چی دا صحابه کرامو خبری او اختلافات دیر شو نو دی پا پیغمبر بانی بو جوڑ کو نو آگا سووی ویزی ویزی مانا دا چی دا بیمار پا خواه که اختلافات جوڑول نیدی پا کار او نا دا بیمار پا خواه که آوازو چی تول پا کار دی نا شور شغرب کول پا کار دی بل حدیث راورد دا وعن انس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انس ابن مالکوی العیادتو فواق ناقه دا بیمار تپوس دا وخ اندازه سمره دا یعنی غور وخ او غور اندازه اغوی دومره دا لکه یو اوخه چی دو پیری لشلی کیگی لدی پری منز کی جکم اندازه دا اوخه چی دو پیری لشلی کیگی پی یو پیر خو خبر اٹھولا نا ختمی کرن بیاو تا بچه پری چی پی نور رش نو بیا سوخ بعد بیا لشی لدی پری منز کی جکم اندازه دا دومره دا عیادت اندازه دا یعنی دا غور طریقه دا دا حدیث سندن کمزوره ده سندن دا حدیث کمزوره هم سلم دقه دا چی دا بیمار خواله لارشنو تنگوه دیر ما دیرو گدو سرمکینه یوا بل دا مسلا چی دیرو مزرازا لکه استا ماسپخین وره لمازگر بیا ورماته و بیا ماخان بیا روانه و ماسوتن بیا روانه دیسی مکوا او دی طولو که دا خبره دا کچر تا بیمار غواری تانه دا چی تا دیر دا اغا خواله ورشی او دیر دا اغا سرکینه دا بیدا استثنائی مسئله دا خو عام ادب داده چی بیمار بتنگینه او نبی دیر خواله زیرازی داگه نباد روایت تا دا سعید بن المسیب رحمه الله روایت تا و مرسل روایت تا کمزوره ده پاگی که داری چی افضل العیادتی سرعت القیام غورا بیمار پرسی دادا چی زر پاسی دا روایت امام بیحقی پا شعب الایمان کرا وڑے دا نور روایتون نم دا مسئلہ ثابت شو سرعت القیام زر پاسی دا یعنی دیر وقت مالا وا وعن ابن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ ابن عباس وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم عاد رجولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو کس تا پوز کا ورا گئے فقال لہو ما تشتہی نو دی بیمار تویسا تیری زڑکی قال اشتہی خبز بر یا رسول اللہ دا غنم و ڈوڑی تمی زڑشے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من کانا عندہو خبز بر فلیبعث لاخی کچا سر دا غنم و ڈوڑی دلے راولے گئے بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اذا اشتہا مریض احدکم شیئن فلیطعم تاسو کی دا چا دا بیمار چی سشی تزلوشن آغاول ورکوی دا روایت امام ابن ماجه راوڑه سندن کمزوره خدا مسئله دا عام شریعت عام و آدابونه ثابت دا چی بیمار تا بگوری کسی تزلکی آغاول ورک الا دا چی آغا سچی آغا واری بایی که تا نقصه اینی بیا علمه ورکو
لکه شو بیمار دی پاگه بانی ڈاکتر غوخه بنده کرده ده او تو استاسه تزلی که غوخه تو تو رشو دا خانه کول اولا ڈک ڈک راو نه دا اغلی نقصان ورکه خوچه وشه نقصان نورکه او دا بیمار و تزلوشی سبحان الله دی بیماری که د انسان به ډیر ډیر سیزونو ته زړه کیږي زموږ څومره ښایسته شریعت هر یو ادب پکې راغلی کله چې انسان بیمار شي نو ډیرو خوراکونو ته او قسمه قسم سیزونو ته زړه کیږي چې هلته دې پاسېدی نه شي نو چې یو شی ذهن کې راشي هغه پلانی شي دومره به یې خوریم نه خو به زړه ورته وشي هغه پلانی شي هغه پلانی نو خیر دی چې د بیمار خواله ورځي لږه خرچه پکې لږه خرچه کوه پدی با اللہ اجر در کئی پدی با اللہ اجر در کئی زن سر لک پروٹ روالی خواگر روالی ہاں ٹیلی پونو تو کی پلانیز استخوال در زمان سب پکار دی ستری زرش شوی دی اسپتال کی خدا دا شین نمیلیو کی زدل درو لما بیا ورشا چیوی سدن سر خوراکوی سا حدیوی سبلا دی سر وداغه زر خوشحالی شی او طالب اللہ اجر درکی سمرا چی تا دا بیمار عیادت کے او پای کی زن سرے کے لوی اجر بتا تا ملاوی گی فضائل مخ کی بین شوی دی زبی آغا مسئلو لنظر پکی دا باب دی روگت باب دی مونگ پکی دا سمرا وقت نلی گیا نو دیر فضائل بین شوی دی مسئلی بعض علماء از شخصی پیزنم دلتا پا دی ملک کی او باز پکی خغط علماء دی دا غوی دا طریقه دا پابتکی یا دو ابتکی یا ورز اگوی خاص کری پا غورز کی سٹیم پایی که اسپتالو متزی دا غوی طریقه دا امونگو سر بخپل یا سو پیری تلیو بس آغا وار تورشی چی کم کی بیماران لگا دا دیر وقت بیماران پکے پراتے یا پکٹ کٹو بیماریانو کی اختی رزان سر مختصر حد دیا یو کتاب پخواب آگا کیسٹ یو کیسٹ دا بیان او دی سے بورو لیو سنگی خی و اللہ بدی خکی او بست خکی دو والو دا قسم خبری با اکڑی اب سب خوش آلش زیاد با خوش آلشی چینی زم دم رسو کیم جدا ہو رہا ناشنا خلق زمان تو پوس لرسی بعض بیماران با بگی دیسو چی سوکی خوال نو رتلو لیکن بعض خلق دیسی چی غریبانان سوکی نی یا که سوکی اکا دی پیسو نا دی پیسو نا دی دین ایری کیر ورشو پیسی رانا چی تو گواری یا دی اسپتال کم چی تراتا پر اسپتال کراتا چی دی زنزیرو نو آنے چی تی دی پلانی خبلی و نبوزی پیسی بور کے بعضو تی پیسی دیرے گرائنی ما بس یہ وقت کسان را گلی وی دلتا دی شمیسی دا گٹ اسپتال چی دی کوئی زمین یو بیمار پروت تو دیوال پر رو لی دلے او اگر کوما کی رے منگا گوارو چی دی بوزو او خپل ملک تی بوزو مای زبر سلار سو زبالتا خبرو کم چی ڈاکٹر سوی او آگر سکوی چی منگو رو لالتا گڑ گڑ ڈاکٹران او اگر کس ایس پکیم نو ایس پکیم نو خوال اللہ جون لکلو او اگر مشینان وقت لگی دلی وغرد مشینان صرف پاگی باندی ساگ استا بس دور بکی ایسو نو ختم نو ڈاکٹران سر ملاو شو یو ڈاکٹر بکی گرد ملاو شو را پاکستان و بیو سعودی ڈاکٹر را اگر سمان سلمائی دوی داک پل بیمار روڑی اگر ما تویوی خادوی ما تا دوی چی بده بسی پینزل سو رز شتارت تاوی پینزل سو رز بده بسی رز دا دی کسانو ما تو او دا خوکر تو داگه تو جوڑی گا داگه جوڑی گا منگ دے اوڑو آلتا علاج اڈاکٹر تمام ایدوی داوی اگوی گورت دنے چی دا منگ دا ماشین لرے کو ڈاکٹری اصول مطابق دے مڑ کی اللہ دا کاللہ ہوگا خود دی ماشین لرے کولا دے مڑ دی دیکھ ایسو میگی پاتی دا حالات ارز تو ارز خرابی پر ان دے دنن نخو ابلوز دے نخو او جسو مورزی تیری کی دے ختمی گئی دیکھ ایسو میگی پاتی مای دا کسان بار رغلی دے دوی جی پینزل سو ریال ورز دو دا اپ خانداش وی عجیب مخلوق دے دا دا صحت تو آو واری کالا روغ کو
نو د پی سي اس نوی د دومره کسان بار ولر له ډیر شتري وي واته کسان ولر چې دې الله روح کی دته وای چې پیسې ول ټول را جمع کوي وری کی دې مزدوري کی در کی به تاسو لکه ځوان سړی دی دعاګانې ول غواړي او دوی مدا کدی چرته مړ شو په دې اسپیټال کې نو به ته حکومت پیسې نه لی کدی مړ شو حکومت ته پیسې نه لی حکومت دې سړی نه پیسې نه لی چې علاج کې مړ شي خدا جیب خلق دې دوسر اوس دا کم دی چې پینځله سوره له پیلې کی او دا کم نشي چې ځوان پروت ته پکټ کی او بچی دی او خزه دا او مور پلار ته په انتظار دی ضرورت مې هر ځکه چې مې تاسو کارنامه نه کړی نو قلاری دی نه بس خلق خپل خوی را ختاره کی هر ځکه مې ډاکټر سی وی خامات اگر ڈاکٹر دا ہوئی وی که دا دوی پاکستان تا ویم سی دا کم ٹکنالوجی چی دل تر دالتا نیشتی مسئلہ اوڑی اگو تا ماما که دا روخ شو پینجل سورا لی غور بھی کو گرم سرو نی ٹیٹ نی ویلی او ماما که مر شو نو بیا پی سی نا لی حالات ظاہری دا اگر داری چی دے دا مرک ترب تر آوان بس بس بیا وی سید چی دا مرک نبات پی سی نا لی بیا سید اس پروائی نا اگر علک دو روز بعد من تلفون نگه مر شو اگلی خو مر شو خود دوی خپل خوی راه کاره کو اگلی خو مر شو دنیا نه لرزوان سره و دوی بچیو او پیغل خزا او مور پلار اگر سکی پاتی شو خود دوی اگه اصلیت ده دوی اگه سپکواله ده دوی اگه کمزور خوی ده دوی اگه بخل اگر راه کاره شو چلی اصلی سر دا کمی چه مانه پی سیزی کزه ته پوس لړشم یادت لا او دا سړی وی چیر یو زره له بیل لاغله داخلي کا یا پیسه سره دا یا ما سره پیسه نشتی را کې دو سره بس د دې یری نه بیمار کوال نه سي وګوره الله وی وتلک الايام نداولها بین الناس الله وی دا ورځی دې زه ته عمر ته و دا سوچ مکو چې سری په دبان باندې دا د سخت سبب ته باندې مراتلیش د سخت سبب ستا په خپلوانو باندې مراتلیش نو بیا به هلته ته څه کې چې خلک در سره دغسه وکړي کوم چې ته نن کې یو به دې راضي شي ځکه حدیث کې دادي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د خلکو سره داسې معامله کوه لکه څنګه چې ته غواړي چې تا سره وکړي ته بیا د خلکو سره داسې معامله کوه اوسینه ګټه ساته الله به دې په مال کې برکت اچوي او په ارث کې به دې برکت اچوي بخل نظر لري ساتي بیمار فال دي ته پوسي کوي ودريږي و سره داګه نه بعد حديث ته د عبد الله بن عمرو رضي الله عنهم توفي رجل بالمدينه ممن ولد بها د دې نشنه روایت په مدینه کې یو سړی مړ شو چې هغه د مدینه کې پیدا شو یعنی د مدینه وو فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم جنازه باغمانی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه بيدوي يا ليته مات بغير مولده ارمان چې دې په دې شي چې مړوي چې کوم ځکه پیدا شوی نه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه مولدا غزي ته چې کوم ځکه سړی پیدا شوی یعنی ارمان چې دې د مدینې نه بهر بل ځکه مړوي مدینه کې نه مړ صحابوی ولی مذاک یا رسول الله الله پیغمبر ولی پدی کی صحیح حکمت نو پیغمبر صلی الله علیه و آله ان الرجل اذا مات بغیر مولده کله چې سړی پدی سی زیک مرشی چې الت دې پیدا شوی نه ای قیس له من مولده الى منقطع اثره فی الجنه نو بیا چې لوشي یو سړی دې پدی سی زیک مرشی چې الت پیدا شوی نه لري د کم ځینې کم ځکی چې دې پیدا شوی لري دا آغا زینا او کم زیکی چی دی مر شوی دی و آخرانه قدمی بکی اغسطه دی دا آغا زی پوری دا زمک طول ناب کرش نو دا دی پا اندازه زمک ور اللہ پا جنت کی زیادی ور کئی او یا دا دی پا اندازه ور لگه سمر چی دا فاصله ده کنه دا دی پا اندازه ور اللہ سواب ور کئی پا جنت کی اجر ور دیر ور کئی دا حدیث امام نسائی ما بن ماجر ور سی روایت مؤلف ګوره د حدیث دی د پر وروړو وی اے مؤمنه نوري سخت پریده ته چې په پردي ملک کې مړ شي مله د لاجر درکې
سمر مهربان رب جی مگ دیدی باپ اولی که دا خبری ذکر کردی بیا که تفصیل نیز دا روایتون از واضحه دی تو چی رب العالمین معمولی معمولی تکلیف و سخت بانی منگل آجر راکی منگ سر حدیث تیر شیع کرن یو سڑی دی جیب که سر پیسی پرتیر واقع پیسی لگ وخلا گڑی وڈیش لگ یو سڑی را گئی او دا بال خلان دی پیسی کی خود او بیتی زیر شو یو پینزه منٹو لگ گڑ وڈ شو اور پیسی دا پینزه منٹی چی دے گڑ وڈ شو اللہ والا بدی آجر وڈ گئی دیگی طبیعت خراب شو دیکی دیدی آگا رونو دا پارا چی کم رونو پا موسا پرے کی او مڑش دیکی داوی دا پارم زہرے چی اللہ پا دولے دی عجر روکی او سڑے بچو دا پار رزق گٹی او دا مور پلار دا پار دا خوین دا رونو دا پار رزق گٹی او پایی که باہر تا ہوتے دا لوی سخت دا لوی تکلیب تا دیکی زشک نیشتی دا بچو نلری جوان تیرول دا مور پلار نلری دا خوین درون لیلی جون تیرول دا دی گران کارت مستو سخی اللہ جی تبا دا گران کار که و اللہ بدا عجر ندرکی و دی دل اللہ عجر درکی نو چی دی بیا مرشی التا نو بیا خو غریب بانی سخت خدی رشوا زکر چی دا مور پلار دیدنی آخرنی دیدنی ونکو دا خزی ونکو دا بچوی ونکو درون و خوین دوی ونکو دا دا دیدن آگوی ونکو نو دا دید اللہ صلی اللہ بیا اجر خدیر ورکی رب العالمین سر پراخ خزانی دی فو پاگا بانی خد گومان ساتی تو چی پا اللہ بانی سن گومان که دیسی دی سرکی دا حدیث دی اللہ وی ماس پا ما باندی چی وی چی سنگ گومان مغاڑی زرک کوئی سنگ گومان چی کوئی دا قشان برا سرکو یو سڑے دا ہوئی چا اللہ بس دا تباہ کرم اللہ تباہ کرم بس دماغ جون ختم شو اللہ والا پرشتہ جون ختم کی تباہی کی او جی دا غریبی نے ختمی گا عمر لبز خوار یا مگرزم با اللہ عمر لخوار ساتھی وچی یو سڑے کل گمان ساتھی پا اللہ وان چنا اللہ بدا مسئلی حل کی اللہ برا حت راولی اللہ با خوشحالی راولی اللہ والا پرشتہ غار سور کی دائینا بعد حدیث توانی بن عباس رضی اللہ عنہ عبداللہ بن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی موت غربت شہادہ پناشنازی کی مرگ شہادت تے امام ابن ماجدہ روایت روڑے ناشنازی یعنی یو آغا علاقہ چی تداغی نہیں ال تجی سوک مرشی ندام شہید دے خدا روایت سندن کمزور دے و انتہائی کمزور روایت تے داگر تیر شوی روایت صحیح ہوگا آغا فضیلت تے سڑے پا دیسی زی کی مرشو چی ال تدین آشناو او دیسی زی که مرشو چی دے دا غزی ندے اللہ بولا جر ورکے دا غینا بعد حدیث تے وعن ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ابو حریرہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا من مات مریضا مات شہیدا سوک چی پا بیماری که مرشی ندے شہید شو او وقی فتنة القبر دا قبر دا امتحان نما بچ کردی شی وَغُدِيَ وَرِيحَ عَلَيْهِ بِرِزْقِهِ مِنَ الْجَنَّةِ وَسَحَرْ اَوْ مَا خَام دیتا با دا جنت نریزق ملاوی گئی دا حدیث امام ابن ماجر روڑا امام بیحقیم روڑا سندن کمزور ہے خوما کی حدیثوں نے تیرشیوی چی سوک دا خیٹی با بیماری کے مرشو شہید دے طاعون بیماری کے مرشو شہید دے پتشی کی دانی روخی جی مرشو شہید دے دیوال پر رولی دو بوک ڈوب شو وور کے وسوزی دو جو زنانہ معشوب پیدا کی گی بھائی کے مرشو خود دا حدیث دا کم کی جدائی دا سندن کم زور دا انتہائی کم زور ہے لیکن بعد حدیث دا وعن العرباط ابن ساری رضی اللہ عنہ عرباط ابن ساری ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے چی اختصم الشہداء والمتوفون علی فروشیم الی ربنا عز و جل فی الذین یتوفون من الطاعون دا قیامت پورز با شہیدان کم خلق چی پا میدان جہاد کی شہیدان شوی دی او کم خلق چی پا خپلو تلائنو کی مڑے دی دا دوی پا منس کی با ماریزی بحث مباحثی دا اللہ پا مخ کی یو طرف تا شہیدان دی و بل طرف تا چی کم اقبول تلائنو کمڑا شیوی
خا جګړه د چا په باره کې ده او مریضې او خبرې د چا په باره کې دي. فی الذین یتوفون من الطاعون, څوک چې طاعون بیماری کې مړه شوي دي سوی. فیقول الشهداء, شهیدان به دا وایي چې یا الله اخوانونه دا زموږ وروڼه دي. قتلوا کما قتلنا, لکه څنګه چې موږ وژلی شوي ستا په لر کې دوی وژلی شوي. طاعون تفصیل مخکې تیر شوی, طاعون څه ته وایي او سبه کې سبه نه کې هغه مسلې له بیانې شو. خو شهیدان وایي دا زموږ وروڼه دي, څنګه چې موږ وژلی شوي دي چې دوی وژلی شوي. یعنی دوی له هغه مرتبې ورکوي الله کمې مرتبې چې زموږ دي, څنګه دوی زموږ په شان وژلی شوي. دوی خو ګوره د دین دشمنان وژلي دي, کافران وژلي دي, دا شهیدان. طاعون په بیماری کې هم د الله د اذن نه بعد د پیریانو د شیطانانو لاسي, ځکه چا چې د طاعون بیماری تیره کړې ده په تاریخ کې بعضو پکې دا خبره کړې ده چې زمونږ د بدن مونږ ته داسې ښکاري لکه څوک چې پکې غشي او نیزې ورټومبي ده, نه داسې تکلیف دي. دا لکه څه شی په دوی کې ورټومبل ده, تکلیف چې دوی ته ملاویږي دا د شیطانانو طرف دی. نو په دوی باندې د دین دشمنان لګیا دي, په هغوی باندې د دین دشمنان لګیا دي, ځکه شهیدان وایي چې دا زموږ وروڼه دي. ويقول او ويقول المتوفون, هغه نور څه وایي په خپلو طلایانو کې چې مړه دي. اخواننا ماتوا على فروشهم كما متنا, دا زموږ وروڼه دي, دوی په طلایانو کې مړه دي او موږ په خپلو طلایانو کې مړه یو. نو یا الله کوم اجر چې دوی له ورکې مساوي شان اجر بیا موږ له مراکه. د دوی دا مسله دا ده, شهیدان خو یې چې الله به دا زموږ وروڼه کوم اجر چې موږ ته ملاویږي دوی ته ملاو شي. دا عام خلک وایي چې نه, یا الله که دوی ته دغه اجر ملاویږي حسد ورسره نه کوي, یا الله که دغه اجر دوی ته ملاویږي نو بیا موږ له مراکه, ځکه چې دوی هم په طلایانو کې مړه دي او موږ هم په طلایانو کې مړه یو. وی الله به وایي ملائکو ته به وایي چې انظروا الی جراحتهم, لاړ شئ د دوی د زخمونو وګورئ. دا کوم خلک چې طاعون بیماری کې مړه دي د دوی د زخمونو وګورئ. فان اشبهت جراحهم جراح المقتولین, که چېرته د دوی د زخمونو هم داسې وي لکه څنګه چې د دې شهیدانو د زخمونه دي, دا کوم چې د الله په لار کې وژلی شوي دي. یو روایت کې داسې راځي, که چېرته دوی د زخمونو نه هغه شان ویني به دي او هغه شان خوشبوتي روانې. فانهم منهم ومعهم, نو بیا دوی هم په دغه شهیدانو کې دي او د هغوی سره دي. کله چې هغه ملایک راغلو د دوی د زخمونو کتو, فاذا جراحهم قد اشبهت جراحهم, چې کله راغلو او چې وی کتو د دوی د زخمونه او د شهیدان چې الله په لار کې وجه رشید ابو زخمونه یو شان مسلو چې یو شان دی بیا دا شهیدان دي. د حدیث امام احمد او نسائی راوړی او په دې کې فضیلت تا غچا بیان شو چې څوک د طاعون په بیماری کې مړ شي. مخکې دا مسله بیان شي وه چې دا شهادت په دنیا او په آخرت کې لري, په کوم ځای کې لري؟ اصلي په آخرت کې لري. دنیا کې دوی لپاره شهادت احکام نه جاری کی او الله بول اجر ورکوي. اخرنی روایت په دې باب کې, عن جابر رضی الله عنه وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال, پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې, الفار من الطاعون كالفار من الزحف, د طاعون بیماری نه تختیدونکی دی سي دي لکه د میدان جهاد نه جي تختی, او د میدان جهاد نه تختیده دا لوی گناه ده, لوی گناه ده, هغه گناه ده چې انسان تباکی او هلاکی. دغه شان دا سړی دی څوک چې طاعون د بیماری نه تختی, والصابر فيه له اجر شهيد, او څوک چې صبر وکي د طاعون بیماری کې نو الله بوله د شهید اجر وکي. دا چې صبر یې کړی چې صرف صبر وکي مړوم نه شي, دا فائده ما مخکې ذکر کړی چې چا پکې صبر وکړو مړوم نه شو الله ولا اجر ورکوي. د شهید چې پکې مړ شو اخو واضح دی چې الله ولا شهید اجر ورکوي. دا روایت امام احمد راوړی. دې روایت سره دا باب ختم شو. خلاصه دې ټول باب او د اوږد بابو ډېر حدیثونه پکې بیان شو, ډېرې مسلې بیان شو. حاصل د باب هغه دا دی چې اے مسلمانه,
په سختو په مصیبتونو کې به صبر کوي او په هر حال کې به د الله شکر ادا کوي. که بیماری ده الله ورسره ګناهونه ریجي، که سخت ده، که تکلیف دی، که دړ دی، که قرضی دی، که مال تنگ دی، که هر څه دی، الله به دله اجر درکوي. داګې دغه شان بنیادي مسله بله ده چې یو مسلمان ورور ستا بیمار شي نو د هغه عیادت لزه، د هغه تپوس لزه، او بیا پکې د بیماری او د عیادت آداب هم بیان شو چې په څه طریقه باندې وځي، په څه طریقه به کینی، څه به کوي، څه به نه کوي، او الله به دله څومره اجر درکوي. دا ټولې مسلې بیان شو. زمونږ دین الحمدلله د آدابو نه ډک دین دی، د هر شي ادب پکې دی، د هر شي ادب. لکه سلمان فارسی رضی الله عنه ته چې کله یو کس دا ووایي چې ښه ستاسو پیغمبر ته اوس هره مسله خوري، د هر ادب وي، او تر دې چې موږ ته دام خوري دي چې او دسمات له لاړ شي، نو په څه طریقه به او دسمات یې کوي، دا ادب راته خوري. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هر هغه خبره چې تاسو جنت ته نږدې کوي هغه ما تاسو ته بیان کړی ده، او هر هغه خبره چې تاسو د جنت له لرې کوي او جهنم ته مو راچی هغه ما تاسو ته بیان کړی ده، او تاسو مې تیرولی چې ګورې دین ځان لرې ساتي. نو هر خیر پیغمبر موږ ته بیان کړی دی، او د هر شر نه موږ یېرولی وو. د چا دپاره څه حجت نه دی پاتې شوی چې د قیامت پورې الله ته ده ووایي چې بس مسله واضحه نه وه، یا زه پوه نه وم. کتابونه رالیږلی شوي دي آسماني، د هغې د وضاحت دپاره پیغمبران رالیږلی شوي دي. د پیغمبرانو د مرګ نه بعد الله وخت په وخت په هر زمانه کې په هر ځمکه باندې حق پرست علما پیدا کړي دي، په هر ژبه کې، په هر قوم کې، په هر ملک کې حق پرست علما شتي، هغوی دین بیانوي. او چې اوس تا نه دی زده کړی نو دا خو ګناه ستا دی. الله خو حجت قایم کړی په نن سبا دور کې، په دې دومره د ټیکنالوژۍ په دور کې چې ته د دین نه خبر نه شي، ته د هر جاخې نه خبرې چې هغه په دې دنیا کې کی، او د دین نه پکې ته خبر نه شو. دا بس چې کینی ویرو هغه پلانی خبره بولی ده، هغه پلانی ځکې چې وشو ناس به دې په سعودي عرب کې خبره به د پاکستان کې، پاکستان کې به دې علاقې خبره کې جوهریز علاقه بهی هلته وایي ته وګوره یاره وایي هغه پلانې را رسې پاسېدلی دی، یو کس او پلانې وژلی دی، پولیسو بیا دا ووي، حکومت دا ووي، او هغه دا ووي. دومره دې خبرې شو دې مسلې. نو قیامت پورې چې دا سړی ووایي چې یا الله ما ته دین نه و را رسېدلی، په دې دومره وسایلو کې تا ته دین در ونه رسېد، خو تا کتلی نه دی. تا خو ټول هغه څه په انټرنیټ کې او په دې جاخو کې ګوري چې هغه د دین خلاف دي، اکثر هغې ته پروت. علماء حق پرس علماء دا غوی دعوت الحمدلله په هر ځای کې روان دي. جمعتونو کې درسونه، په مدرسو جامعاتو کې درسونه، په انټرنیټ باندې دعوت په ډېرو طریقو سره. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې له دین زده کړو. روان درس کې به انشاءالله باب شروع کوو، باب تمنی الموت و ذکره. ډېر ناشنا باب دی، باب په بیان د دوو مسلو کې، د مرګ ارمان کول څنګه دي چې سړی باندې سخت ډیره شي او مرګ غواړي، او دغه شان د مرګ تذکره کول په کار دي چې زړه دي نارامي. دا به انشاءالله په روان درس کې بیانو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.